چې تا عمران خان پسې مخکې تقریرونه کړی وي. نو ما ورته ویل ما ته یاد دي اوس هم خلک شعر کوي بیا واورئ په هغې کې دا دي چې دا د یهودیانو ایجنټ دی. دا اوس چې عمران خان دا د چا خط ښیي او دا چا ته یې چې خپې اړامې کړې دی یهودیانو ته خپې اړامې کړې دي که نه نو بس دی که نه زما به تر قیامته پورې به بس دی به پې ځان وجني. هسې دا ما شیراني صاحب ته وویل ما چې مې دې سړي سره ملاقات کوو نو هغه وی ولې مې کلکه ویې نو ما ته وی ته پې وجني ما نه زه یې پې شهید کوم. لکه د امریکې خط اوسه پورې چې ته وزیر اعظم خولی شي په جلسه کې چې دی خط رالېږلی وي یا داسې وي دی او داسه څوک په پاکستان کې د امریکې نوم اخلي نو چې دی یې ختم ښیي چې دا بدماشي کوي او زه د ده بدماشي نه منم دی سازش کوي او زه دا سازش نه منم. او چیرمین صاحب هغه دا پریس کانفرنس وکړ چې ټیک ته خط خو شته خو د سازش ټکې پکې نشته خط ټول سازش دی خو د سازش ټکې پکې نشته. نو زه نور څنګه سړی په دې صدی کې وغواړم زه نو دی وایي دا دې دروغ وایي د ریاست مدینه هم دروغ وایي یو دم یاره دا بلاول دې په دروغ ووایي زه چې زه ریاست مدینه جوړم او ستا د وجې دې ووایي په معاهده کې چېرته دینی خبره دی راشي نه نه هلته بندر بند دی موږ له به دا راکوي موږ له به صدارت او چې څنګه د صدارت نه راووته نو مولانا صاحب ووایي چې الیکشن ضروري دی نو هغې ورته ویل خیر دی وزارتونه به ډېر کړو خو ګورنر او صدارت نه درکوو دا عینی عهدې دي دا ستا نه رسي تاسو لږ یې نو زه حال او دا هم وایي چې شکر دی چې دا خبره یې وکړه زه پرې خوشحاله یم خاصې تاسو مخې ته وایي دا هغه یتیمانان مولیان دي چې د عمران خان د سوري لاندې چې کوم دی نو کېناسته پناه اخلي دا سیاسي یتیمانان دي او ته خو سیاسي یتیم نه یې نو ولې د لپټې د لاندې ناستې زما محترمو ما پسې دا اختر کې خو چې دا مولیان او دا کېني نو خو دغه باسو نو ما ته دغه وایي چې تاسو ته چې په دې جلسه کې یې نو د پی ټی آی جلسه کې ښځې نه نو ته به څنګه په سټیج کېنې نو ما د پی ټی آی جلسه کې خو ښځې خو په سټیج خو نه که نه او که په سټیج یم خو د پی ټی آی خپلې ښځې دي تاسو خو پردو ښځو له په سر لاس راکاږئ او ورته پاسې او بس داسې نو زه سیاسي یتیم یم زه خو به ځان له چېرته ځای ګورم که هغه د عمران خان سوري او که هغه د بل چا سوري او که د بل خاني او که د بل چودري صاحب یو که نینو که د ونې بور دغه څه سوري خو به ګورم ته خو سیاسي یتیم نه یې که نه ته ولې لوپټو د لاندې ناست دی نو زما محترم ورونو به هر حال او زه خو یتیم یمه نو که چا را سره څه ښېګړه وکړه نو دعا به ورته وکړم تا خو په یو نیم عرب روپۍ دې واخېستې د امریکې نه اوس هم چې کوم دی وي امریکا مرد آباد یو کس پکې وایي وایي درباري مول وي نو زر داسې کړل که نه وي اسرائیلي یادوه درباري مه یادوه دربار کې خو دې ناستې که نه سرکاري مه یادوه سرکاري مه یادوه سرکاري خو دې مونه زه سرکاري خو نه یم تر دې حده پورې چې یو ورځ مې چېرته د چا ځای کې میلمه په چمن کې مې مونځ ورکو نو خلک ما پسې ولاړو ډېر نو په دې تصویر دی دا ولیکل چې دا مونځونه راوګرځوي او شجاع الملک پسې ګورې مونځ نه کېږي او که د اختر په ورځ مونځ کوې که درس کوې د درس ما یو پېره تقریر کوې مې که مولانا صاحب د جو بایډن صفت کوي نو دی پې سبحان الله لیکي او که زه د خدای صفت کوم دی پې اسرائیلي لیکي نو به هر حال د دې سره خو کار نه و خو پته نه لګي څوک پوته عقل نه ښیي چې دا کار مه کوئ ستاسو دې سره څه کار پاتې نه دی. لومبی پریس کانفرنس زموږ مذهبي وزیر هغه وکړه او حجي لس لکه روپۍ ته ورسو څلور نیم لکه ګران شو او دی اوس پوست کوي وایي حجي یو نیم لاک ارزان که یک لاک سټ هزار وي ارزان که نو خیر دی چې موږ سره خو د تیر کال رسیدونه به هم چا سره یې پیدا به کودله او د سخت کال رسیدونه به هم دله پیدا کړو چې څونه ګران شو نو ټیپر نه مولی هم ګرانې شوې ښه ټیپر نه مولی هم ګرانې شوې خو هغه دې ته په اول کې دا پته نه وه ما ته دا پته وه چې زه بس اوسې د غلو چاټکي
زرداری صاحب چې کوم دی شاباش شریف لا په سر کې لګ لګ به پرابېږي او بوی به سات په سات کوي اوس کله لندن ته زی مشورې کوي او کله دلته مشورې کوي او اوس چې دی حرم نبوي کانفرنس کوي نو په یوازې کوي کله مسلم لیگ او پیپل پارټي او نېشنل پارټي و سره ده یوازې پی ډی ایم پکشتا نو به هر حال دا چې کوم دی نو لکه یو دوکه خلکو له ورکول دي چې منګه چې کوم دی نو دا الته معاهده څنګه ایسا کجی سے بل دی رخولی خبر اوکلا که یو معاهده پی ڈی ایم سره په دی شوی چې خیر دی مذهبی کارت بم استعمالو او چې عمران خان چې ته مذهبی خبره کوي دا دی دروغ وای ریاست مدینه کم دا زو مولانا ګل نصیب خان سیم ناستو یو مولی سے برته وای چې دا ریاست مدینه کم دا هغه دا ریاست مدینه چې د دواړو جهانو سردار قائمونو لس کاله په لګیدلی او دیار لس کاله د مکی معظمی غا مهنتو عمران خان په لس کاله کې چې کوم دینو مدینه ریاست نه ویدا ما صرف دی قوم ته یو آیډیا ورکړی دا چې که په دنیا کې مثالی حکومت دی هغه صرف د مدینه منورې حکومت مولوی صاحب داسې وی که داسې یعنی کما مثالی مثال می خلکو بس دا نوجوانان راځي جلسې له وی بیا می یونیورسيټي کې د ټولو سیزونو کې نو زه ما اوس دې مرګرو ته خبره کوله نوخار کې زمونږ یو ډیر محترم رور مفتی سردار علي حقاني صاحب وفات شوی شهید شوی اکسیډنټ یې کړی او ډیر افسوسناک مرګ دی خدای پاک دې قبر د نور نه ډک کړي نو زه د هغه فاتحې نه تلی وم نو اخبار والا باندې پیښ شو نو ما ورته زه دا دعا کوم نو بیا به ځان له چرته کینو دا د غم دا بې ټکونه حجرې بیا نو هلته یو دوکان کې کېناستو هغه زما هغه انټرویو راغلې ده نو هغې ډېر سوالونه وکړه خو به هر حال دا تپوس یې م کوو چې دا لیټر رښتیا راغلی وی او که نه ما یو رښتیا راغلی وی دا چې کوم دی نو دا او دا ټولې خبرې خو به هر حال دی هم پکې یو خبره وکړه.